لکم فی الانعام لعبرا او گورا استاسو پارا پڑانگورو کے ډیر لوی عبرت تی غٹ نصیحت تی خوا پڑانگورو کی یو غٹ نصیحت تی استاسو دی پارا سنگا سوچ ورتاو کئی خوڑلی دی واخ او سکلی دی اوبو یو طرف توینی بل طرف غشئی و مشرکت دلائی دا دن دا تمیز چا پیدا کرے دے حال تک دن دا تک سپین صفا پای تراوزی بلی غارنا غشان دی بلی غارنا متیازی دی بلی غارنا وین دا دا دی طولو سیزونو پا منز کی دا یو لخته دا تک سپین چکم دنو چشمه را روانه دا دن پا خیٹه که دا سیزونه دی یو عجیبه خبره دا نا پا دی پایو که نا دی متیازو خوانشته نا پا که رنگ شته نا پا که دی غشه شته او نا پا که خاص خوانی وین شته شته پا که سوچ تے کنا او دا دی سن دی خوڑلی دی واخ او سکلی دی اوبو یو طرف توینی بل طرف غشئی راوزی تی نپائی سوچ تے نکای وی تہی غٹ ڈالا تاسو پوئی گئی کنا غٹ ڈالا خودتای تی پدی کی تو سوچ نکای دا کار تالا چاو کو ستاسو دی پارا پڑانگرو کے دیرلوی عبرت تی یو دارنگے عبرت انعام لوی عبرت نسخی کما دارنگے منگا تاوس تسکو گورائی مما دیاغینا فی بطونی ہی چاغو پر خیٹو کی دی نسخی کم دعا مما فی بطونی دریم خیٹو کی چکم دننا پی جوڑی گی من بین فرسیوں و دمام پما بیند غشیو کی او پما بیند وینو کی اخا لبنن خالصا پئی تک سپین صاف او سترا سائغا لشاربین دیر پاسانے منی تیری دن کی دی پمارے کے لشاربین دا پار دے سکون کو خوانو کی خواہ پئی چترا سی پیالے کی واخلے اس کی الحمدللہ ہوئی گئے کنا سائغا لشاربین دا کار چا کردے کتا لگو نے سوچ ورتاو کی یا اللہ پاکا دیمی خی خوڑ دے سیشے دے یا اللہ پاکا پدی کی چکم دینو دن او بی اسکلی دی واقعی خوڑلی دی چوکری خوڑلی بای دین را پیسنگا ہوات للا زاو چلو خو منگا جو گورو یا متیازی جو اکڑلی جو علتا او بی اسکلی وی خوشانی اکڑلتا کی داگای واقعی خوڑلیو ولی لا پای کم دین را للا تا کم دے کی جوڑ شوالتا کی دا سے کارخانی دی کتا دا میخ حلالا کی او دا کارخانہ دن لٹائی نو دا کارخانہ تنشی لٹولے چه دی کارخانہ کی دا پی جوڑی گی او پدی کی متیازی او پدی کی غشئی تو با حق حیران شوتا او بیا عجیبہ خبر دا ملاوٹ نشتے پکی میخا ملاوٹ نکی یا لکا میخا ملاوٹ نکی بیزا غوا ملاوٹ نکی او تس چل کئی ملاوٹ کئی نو تا دی میخی نلان دی که نی لان دی تو خود سانڈا نو ملان دی تاسو پوئی گئی کنا میخی دا لان دی خوصا کئی سانڈا نا لان دی تا چکم دینو دا میخ خاص صفا سترا دن نکومو کارخانو کی جو جوڑی گی بلکل آگئی که رنگ منگ دی دلتا که تپا که کتا دا گوی جی منگا خوپا که قسم کئی چه منگ پا که یو گوٹو بنی دی آچولی یو گوٹو بچی بی خود دو قم را خبر دا که دا پای منگ پا اوبو کی آچولی سمجھے خبر را قسم دیر دا سے قسم کئی کنا چی منگ پا کی یو گوٹ اوبنی دی حرام دی شی جی طلاقو ما چاہی یو گوٹ پا کی نی نور دا مقصد دارا چی منگ پا اوبو کی پای نی دیا چوری خو پا دی کوری گئی که پا دی بالٹی کی منگا اوبوی نو دی کی منگا پای باچو دی کی منگا نا جی ناروا چا توبہ اوبو کی پای چو جی دا تیر ناروا کاردا تا خو ناروا شید ناروا منگا چر تکو الکا گرانی خرس کا خودو مچی صفا خوار کا کنا پوئی گئی کنا پل یو ریٹو کا گئی بای دمونگا دا ریٹ دے ہاں غوڑو کی ڈالدا دا دی باکی بلا ہوئی سار بام کی میں بلا ٹاپا واوری دالا سمجھ کی خبر را لکنا سو یو مسئلہ پاکی دا زمان پاکی کی دا ہوئی لالا ہوئی ہاں ومن ثمراتنا دا دلیل عقلی پین لسم شلو ومن ثمراتنا بیاو گو تاسو آغا میوتا اخا ما خام چی تکینی ما خاما
خاص کر په دې روزه کې هغه میوې نخیل کجوري والعناب انګورو تتخذون منه سکرا چې تاسو نه سئ د دینا سکرن یعنی دغه مستی او د خوشحالۍ څیزونه یعنی شراب یا د هغې نه سرکي یا د نشې والا څیزونه تاسو شربت یې جوړوئ ګوره دا سیبانو دا امرودانو دا کیلي او دا څیزونه چې کوم دي نو قرآن خود یو شي ذکر وکړو که نه نو مطلب دا دی که چې د انګورو ذکر یې وکړو د کجورو ذکر یې وکړو دا نور به ته ځان له پخپله پکې وایه که نه ځان له دا خټکیان شولو او دارنګې دا امرودان شولو او دارنګې دا پاپله چې کوم دی نو مالټې شوې د مالټو کوم قسمونه شو پاپله دا خو دنیا میوې دي دا کیلي شولې ورزقا حسنا او ستا دپاره ښایسته رزق دا چا راکړ دی باچا پوهېږئ که دا چا وایه باچا دا کار چا کړ دی او ته عبادت ته چا کوي ان فی ذلک لآیه پشتې کې لوی نشانې عبرتونه دي پاره دا قوم یعقلون چې هغو پوهېږي